سلامونه او درنښت ګرانو ملګرو. په دغه ویډیو کې درته د مایکروټیک یو څه بیسیک کنفیګریشن درښایم. اعظم وین باکس باندې کلیک کوم. کله مې چې هم په وین باکس باندې کلیک وکړو دغلته کلیک کوم. ملګرو د دغه ډیوایس میک اډرس راخلي او یوزر نیم راخلي. هیڅ پاسورډ نه لري، پاسورډ پرې نشته. کنیکټ وهمه او زه له مایکروټیک ډیوایس سره کنیکټ شوم. نو بیسیک کنفیګریشن کې لومړی خبردار د ډیوایس باندې هیڅ پاسورډ نشته. نو دا خو غټ سکیورټي ولنربیلیټي ده، باید پاسورډ ولري. کني هر نفر چې وین باکس یې ورسره وي او ستاسو نیټورک سره وصل شي، وین باکس اتوماتیکلی ستاسو د مایکروټیک ټول ډیوایسز پیدا کوي. نو دې لپاره چې پاسورډ د ډیوایس ته اساین کو ورکړو د اډمین یوزر ته، راځم په سیسټم باندې به کلیک کوم او دلته به راځم پاسورډ برخې ته. اولډ پاسورډ زوړ پاسورډ څه دی؟ نو زوړ پاسورډ پرې نشته، تشه پرېږدم. نوی پاسورډ ورکوم پیس او لاندې پاسورډ یو ځل بیا ورکوم او چینج ناو باندې کلیک کوم. چې مې په چینج ناو کلیک وکړم ګورم چې آیا دا ځل ما پاسورډ غواړي که نه. بیا راځم وین باکس ته، دغه ډیوایس میک اډرس باندې کلیک کوم، اډمین یوزر دی، پاسورډ نه ورکوم، کنیکټ باندې کلیک کوم، نشي کنیکټ کېدلی ځکه پاسورډ یې واغوستو او پاسورډ مې ورته ورکړی پیس. لومړی دا خبر تاسو زده کړه چې څنګه موږ یوزر ته پاسورډ ورکړو. بله خبره دا ده ملګرو چې کله زه د مایکروټیک کې ډیوایسز اکسس کوم، ګوره دلته میک اډرس وي، دلته آی پی اډرس وي، دلته آیډنټیټي وي چې معنا دا ډیوایس څه شی دی. ګوره دا مایکروټیک دی، دا مایکروټیک دی. دلته به تاسو ګورئ چې دې ځای کې ورژن ښایي چې دې کې راوټر او اس کوم ورژن دی. موږ ما ټیسټ ورژن ډاونلوډ دلته به بورډ ښایي. اکچولی دا خو ما سره سی ایچ آر دی. که تاسو سره ریل ډیوایس دلته به لیکلي چې آر وي 1100 سیریز یا آر وي 951 سیریز یا 750 سیریز، دلته به د دې هغه سیریز لیکلی، دلته اپ ټایم لیکلی او دلته د بورډ چې کوم پورټ دی تاسو سره کنیکټ هغه به لیکلی. زموږ هدف دا دی چې اوس د آیډنټیټي چیک کو. ملګرو که چیرې تاسو سره یو ډیوایس وي نو آیډنټیټي چینجولو ته داسې کوم خاص ګټه نه کوي. که چېرته تاسو داسې یو آی ایس پي کې کار کوئ چې هلته مایکروټیک راوټرز دي، ډیفرنٹ راوټر بورډز دي، وایرلس انټیناز دي، نو که چیرته په یو نیټورک کې تاسو سره 8 ډیوایسز دي او تاسو وین باکس خلاص کړئ نو 8 ډیوایسز راخلي، نو تاسو بیا پته نه لګیږي. مې بي آی پی اډرس نه معلوم کې خو خبره ده چې آیډنټیټي ورته ورکړي چې دا د پلانکي خان زی ډیوایس دی، هغه ډیوایس دی، نو دا به ډېر ښه وي. ګوره دلته اوس مایکروټیک لیکي، زه دا اوس چینجوم. ښه دلته راځم پاسورډ یو ځل ورکوم او کنیکټ کوم. دا سیسټم ته به راشئ چې آیډنټیټي بدلوئ او دلته به راشئ آیډنټیټي ته. د مایکروټیک په ځای تاسو لیکلی شئ د نمونې په ډول چې دا د بهسود کې چې کوم ما سره د نمونې په ډول بهسود کې چې کوم ما سره مایکرو دا هغه دی، تاسو نه اوکې کولی شئ. اوس تاسو زه راځم سیسټم ته، آیډنټیټي ته راشئ، بیا یو ځل وګورئ آیډنټیټي ګوره چینج شوی که نه. اوس بیا دا څنګه معلوموم؟ بیرته به وځم را به شم وین باکس ته. چې کله زه وین باکس ته راشم تاسو کتلی شئ چې ملګرو دا یو ډیوایس دی، ښه یو یې په آی پی ورژن 4 باندې راغستی، بل یې په آی پی ورژن 6 باندې راغستی. ګوره بهسود مایکروټیک. نو بل مو دا زده کړل چې څنګه کولی شو چې موږ آیډنټیټي چینج کړو. صحیح ده؟ د وروسته که راشو بل څیز چې دلته ډېر خوندور دی هغه دی هیسټري. هیسټري کې څه وي ملګرو؟ ستاسو د ډیوایس کې چې څه کنفیګریشن کیږي، دا یوزر څه کارونه کوي، هیسټري کې ځان سره لاګز جنریټ کوي. تاسو وګورئ که نه چې دلته ما ته لیکي چې سیسټم آیډنټیټي چینج. دا اوس ما اډمن لخوا سیسټم آیډنټیټي چینج شوه که نه، نو ډایرکټ دا خبر ځان سره ثبت کړه او یاداشت یې کړله. نو تاسو چې کوم کارونه کوئ د هغې به هیسټري دلته ساتل کیږي. صحیح ده؟ درته وایي چې کوم سافت د نمونې وګوره ټي سی پي وین باکس په تھرو راغلی او دا کار یې وکړو، دلته به تاسو سره دا ساتل کیږي. ښه بل که سیسټم ته راشم، دې ځای کې بل خوندور سیس چې کوم دی هغه لایسنس دی. تاسو ستاسو د ډیوایس کې چې کوم ډول لایسنس وي، په لایسنس تاسو پوهیږئ چې عموما 3 4 5 6 وي. ما سره اوس سی ایچ آر دی او پری ورژن یې ما ډاونلوډ کړی ځکه ما ته پری لیکلی. تاسو دلته لیکي چې دا لایسنس 4 دی، لایسنس 5 پکې دی،
دا تاسو ډېر سمپل د دې نیو ټرمینل دلته ما ته پیدا کولی شئ چې ولیکئ سیسټم لایسنس نیم معلوموي شي. ګورئ ما سره اوس پری لایسنس دی. صحیح ده؟ تاسو د خپل ډیوایس هغه لایسنس دی نه معلوموي شي. بل چې سیسټم ته راشئ، بل به چې شی درته ووایم، سیسټم ته چې راشئ او ریسورسز ته راشئ، ریسورسز باندې کلیک وکړئ. تاسو دلته کتلی شئ دا ډیوایس 2 دقیقې کېږي چې اپ دی. دغومره میموري ده، پری میموري دغومره ده، ټوټل میموري دغومره ده. سی پی یو پکې د انټل ده. اکچولی دا خو ما کمپیوټر باندې انسټال کړی، تاسو ته به اکچولی چې کوم څه هغه به درته ښایي. سی پی یو کاونټ 1 دی، سی پی یو فریکونسي څومره فریکونسي باندې کار کوي. لوډ ته ګورئ کله 1 پیسه چې کله 2، ځکه دا خو ما ورچوالایزیشن کې کړی دی ریل ډیوایس باندې، خو بیا بوج وي که نه. دلته ټول هغه بورډ نیم درته ښیي، دا اوس د بورډ نیم CHR دلته اکچولی تاسو نیم ښیي، ورژن یې درته ښیي، کله دا بلډ شوی دی هغه درته ښیي. دلته که په هارډویر کلیک وکړئ د هارډویر ریلیټډ پوره معلومات درته درکوي. صحیح ده؟ او که دلته بیا راشئ د سی پی یو اړوند کلیک وکړئ او یا که د آی آر کیو اړوند معلومات غواړئ، دلته ستاسو د ډیوایس په هکله ریسورسز معنی ستاسو د کمپیوټر نه، تاسو د مایکروټیک بورډ چې کوم دی، ریم، سی پی یو، دا هر څه ډېر زیات اهم دي. ښه، دا تاسو چې کله یو ډیوایس اخلئ د دې معلومات هم کتل شئ. لکه ما 250 RB راواړو، دا ډېر کوچنی ګیګا بیټ پورټس لري، سوهو ایترنیټ ابورډیبل دی. تاسو کتلی شئ چې 1 2 3 4 5 پورټونه لري. دلته د دې ټول معلومات وي چې دا څومره. ګوره پروډکټ نوم یې دا دی، $9 باندې تقریبا کېږي. ډایمنشن یې دا دی. راوټر ګوره لایسنس به پکې 4م لیول پورې وي. نو دغسې د دې معلومات تاسو کتلی شئ. اوس که زه 1100 سیریز مایکروټیک ته ووایم، نو هر یو هغه تقریبا $100 باندې $9 باندې. دا اوس ګوره دا اوس ډېر خوندور او کار کوي او په ډېر لوی ارګنایزیشن کارول کېږي. یو ریک کې 14 بوټه دي، یو یونټ په ریک کې نیسي. د دې قیمت تقریبا $319 دی. دې کې تاسو وګورئ چې راوټر او اس پکې لایسنس پکې 6م دی. دلته وګورئ دې کې 4 سی پی یو کور کاونټ 4 دی. نارمل کار به څومره فریکونسي باندې کوي، دغومره باندې. نو دې نه تاسو معلوموي چې د ډیوایس تاسو سره څه رقم دی، کار کوي، دغونه هینډلینګ کوی شي که نه. صحیح ده؟ بل دلته خوندور سیس چې په سیسټم کې دی هغه بل د شی ریبوټ دی. چې کله تاسو ریبوټ باندې کلیک وکړئ ملګرو، پوهیږئ نو کمپیوټر خو مو کله ریبوټ کړی، نو چې کله په ریبوټ باندې کلیک وکړئ نو ستاسو دغه ډیوایس چې کوم دی دا بندیږي او بیرته اتوماتیکلی خپله چلنیږي. او که په شټ ډاون باندې کلیک وکړئ نو بیا مکمل بندیږي. نو دې خبرې ته ستاسو پام وي، ځکه چې دغه ریبوټ مونږ کوم ځای کاروو. ریبوټ مونږ دې لپاره کاروو اکثر وخت ټربل شوټ راشي مونږ د ډیوایس چې دی مونږ وایو که نه ریسټارټ. ټربل شوټینګ کې مونږ وایو هر مشکل چې راتلو یو ځل دا ډیوایس ریسټارټ کوه. دا ډیوایس خو به چېرته لرې وي، دې نه ته سمپل ریبوټ کوی شي. دا ډیوایس به یو ځل بند شي، اتوماتیکلی به چالان شي. صحیح ده؟ نو سیسټم کې دغه معلومات دي. یوزرز بلې ویډیو کې انشاءالله بیا په یوزرز باندې خبرې وکړو.